غزل نه مخکې درې شعرونه دي چې ساکت صاحب یې ارشاد. نه یې شم وجلای نه یې پرې خوای شمه نه یې شم وجلای نه یې پرې خوای شمه داسې خوی کوي چې بس توبه توبه. واه ښکلی. زلفې د مشکو امبارینې دي. زلفې زلفې د مشکو امبارینې دي داسې بوی کوي چې بس توبه توبه توبه. ډېر ښه. عشق کې د داغ د سیخ را کړی دی. عشق کې داغ د سیخ را کړی دی داسې سوی کوي چې بس توبه توبه توبه. ډېر ښه. مننه. غزل دی وایي چې مې ته لرې مې کتل جاړل مې ورته لرې مې کتل ته لرې مې کتل جاړل مې یار مې بل سره خندل جاړل مې. واه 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 واه. ته لرې مې کتل جاړل مې یار مې بل سره خندل جاړل مې زه یې په زړه کې مینه پټه ساتم. زه یې په زړه کې مینه پټه ساتم هغه یار چلاو غل جاړل. واه واه. زه یې په زړه کې مینه پټه ساتم هغه یار چلاو غل جاړل مې ورته په میسج کې ویلی نشم. ورته په میسج کې ویلی نشم ګران خو یې ډېر دی پوهېدل جاړل مې. واه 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 واه. ډېر ښه. مننه کوو. ورته په میسج کې ویلی نشم ګران خو یې ډېر دی پوهېدل جاړل مې پښتانه هسې خو اټک یادوي. پښتانه هسې خو اټک یادوي رانه یې واخیستو کابل جاړل مې. واه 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 واه. ډېر ښه. یی چې څه عجیبه ده چې رایاد شي کله څه عجیبه ده چې رایاد شي کله په وړو شونډو موسېدل جاړل مې. واه واه. اخري مقطع دی چې توره به تا به وي جړلي چې لیکلی دی توره به تا به وي جړلي چې لیکلی دی ما اورېدو چې دا غزل جاړل. واه واه واه. ډېر ښه. زبردست.